سموګه ما ته وسو پدې ما تاسو چې موږ دې کې اټم بم جوړو او دې نه تاسو څه کړه سکینر سموګه مولا مبارک مته چې نه پوي دی زوم دې کلاس هم سیم کلاس سره جوړم هینډلر جوړم چونکه بٹن پلس ماینس په باندې کلیک کینو ایکشن لسنر باندې زوته امپلیمنټس ایکشن لسنر امپلیمنټس ایکشن لسنر دغه لپراتی کا او دا مې چې کوم دی کوم میتھډ دی ما دا کو کلیر دی چې مې کو زل درازم دل دراو کنه اوس دې کې غوډه تم if کما سر e dot get source ما سر equal to button plus برابر واګوا حمزه ویډیو سٹارټ ته خبر هم نه کوله ادوار خلک والله کا دنیا کې زبیه حاجی نو کدا وینو سبوي نو ګورئ ز اغه چې کوم ډاټ ایکس فی لینه به ډیټا رو باسم نو ډیټا به څنګه رو باسم یو او ټی ایکس ټی فرست نو زه تم ډاټ دیک یو سیټ ټیکس چې اب دیک ټیکس سیټ کای یو به بل فنکشن دی س گیٹ ټیکسٹ نو دیک کوم ټیکس یا بتا د گیٹ کی واکم فارمیٹ کرے اسٹرنگ نو موږ اوس کار کو بس دا اما حاصل کو کلیئر دی هغه میو انټر فرست کې سٹور کو خو لیٹ می کلیئر اٹ یادو ساتي چونکه دا کوډ به درې وړو کې بیا پکار راځي دا ما دی اف دی دغه نه بار کو زوتم چړم به کلم دا کلیک کیږي نو به خدا انټ فرست او انټ سیکنډ کو گیټ کوي صحیح شو انټ سیکنډ ایکوال ټو انټیجر ډاٹ پاس ان and txt second dot get text دل دراغم دل دما یو end result وشتو چونکه global variable نه initialize کوي بیرون به موته result بدل بیا ما سره برابر وي first plus second صحیح شو او بیا وسو کې تاسو txt result وکنا او تم dot txt result answer answer txt answer dot set text هغه وسو لګي بکی کې بولګي result یو خبره txt دا set text تاسو نو کوم ټایپ اف ویلیو وړي سه د تاسو نه string وړي او ته تاسو پاس کې تو وتا انټیجر پاس کې نو دوه طریقې دي یو پاکستاني طریقه دا جوګړی نه کستا جوګړی دا سه او تاسو کو تاسو د سر string concat کو خالی خالی string concat شنه ودا څه ته کنورټ کی اتوماتیکلی ریزلټ په string ته کنورټ کی بل دې کې یو string class دی چې یو فنکشن دی string خپل یو class دی چې یو فنکشن دی which is value of string dot value of او دا value of یو فنکشن نه دا فنکشن اوورلوډ دی مطلب چې مختلف فنکشن یې چاته نه مختلف ویلیوګانی الی او بیا کوم فارمیټ درکې string درکې دا نه کې انټیجر ای او ال نو وسته کنورټ کی string ته کنورټ کی نو دا وګر ما فرست نه ریزلټ کلیئر دی کنه او کدا چې ډبل شی وینمو ته ریزلټ ایکوال ټو فرست ماینس سیکنډ صحیح شو او د براشي txt answer dot set text او دا تم چې دا ښه طریقه ده ښه ګور دا چې کوم دی ریکمنډډ طریقه ده او هغه بل که تاسو کوئ نو هم خیر یو خبر یاد وساتئ پاکستان کې اوسېدو یو فایده ده کوډ ته هر طریقې سره لیکلی شي امریکا کې یو کمپنۍ کې کار کوي زه تاسو دوه طریقې پورې کار ښیم که زما خپل پروجیکټ وي نو زه به څه کوم زما خپل پروجیکټ وي نو ما خپل کسانو ته ویلي چې یاره تاسو دا یو شی که تاسو نه کولی نه هغوی هم زیات دا کوي زه خپله زیات دا کوم زه txt عبدالله زما خبره ته خیال دی زه خپل څه کار کوم زه خپل د set text او زه د څه لیکم زه د دوه لیکم ریزلټ مونږ هغه جوګړی کار کوو بس ورکې خو لکه تاسو به کوم یو
دا ریکمنډډ طریقه دا ده صحیح شو زه تاسو دوه طریقې شمار ځای کې اوس هر څو شو جنریټرز ټول ارزه جوړ دي کنه هینډلر هم جوړ شو اوس دا چې کوم دې څه کولی رجسټر کولی نو زه تم چې بټن پلس ډاټ add action listener this دا کلاس راغلی کنه زه تم بټن minus dot add action listener this صحیح شو زه تم بټن multiply dot add action listener this जी ना बटन माने क्लिक थे नोर को बस क्लिक निश्चित है 90 34 plus कम 124 90 and 34 minus 56 360 شتا ډیر ده شتا او بیلې ویني ورته یې لم یاره اے مال دې دا کې من حسه دي ګلاس کې وروړه ګلاس پوښښ ها एक स्वैग देखा ना केक दे भाई या लेके पर यूज बिस्कुट रहा तपोस के बिस्कुट हम वीडियो लेके बिस्किट हम भेजे और ये बिस्किट रहा वो मैं मौले लगा या अल्लाह मावाले और यम मावाले ऐसे ये उम्र लफरेद जो क़यामत राशि हाँ दाऊशु उस पर से कार को एबल शवगी तो लम्बा दी ऐसे تاسو زمان چاولې پړې زمانه او کوم زغونو دومره به شرمه زغو چې بوتلم راځي نو تاسو مخامخ اسکا څه کویس کوم دوته ملانه خرسي او تاسو چاولې عبد الله روړې څه خطرناک خلک فیصله ستام پکې مشوره وکړه چاولې والا کا روان دي شويه په ضرور نه بیا به زه کوم تاسو خو ټول لم چټي ورګه تاسو له چټي درنه کا اځه نه بیا شوی وای دا بلار غدري ور رواني سر جی بریاني وګوره ودی نه ورته هغه ته نه وکانا اور اس بھی غټ پروګرام کړو ما دا بشا ما تاسو ته نه کړو مو دم دومرو خړې ته ولي ما ورورا زور به هم دا نه وځي سلمانی بیریانی ډیر خټه پکړه مې ته زور څه کاوه ساله کومه زه خود درګه خمور एग्जांपल تر اوسه پر مونږه صرف اکشن مونږه بٹن باندې چې کوم اکشن هم هندل کو پتا اوس دراشه دا موږ دا سیم لیکلی شو دا کوډ به تاسو یې ځکوئ که فار ایگزامپل دې منه زه دا دغه لري کوم دا سیم کولی شو او دې ټاپک طرف ته موږ راځو دا اوس ډېر نږدې موږ دا ټاپک کو صحیح شو دې کې دا کوډ راو صحیح شو بیا دا کوډ نور موږ کومولی شو یو لاین د هم موږ دا کوډ راوستی شو صحیح شو بیا تاسو یې په دې نه پوهېږئ په دې کوډ باندې چې دا لیکلی شوي څه دي
څه کې ضروري دی او که تاسو یې نه کنورټ کوئ بیا به دې خپله کې اوس کوډ شارټ کېږي ښه چونکې زموږ مقابله پایتان سره ده که نه نو کوډ به اوس ورځ په ورځ شارټ کېږي ښه به جاوا کې بیا خپل هم داسې کېږي خیر دا خو بعد والا خبرې تاسو دا پرېږدم دا به تاسو ته داسې ایزي شي Crazy. Also, mouse event handle ko. The mouse event can be traced by any. Mouse event was someone who trap ko. To come yom GUI component which aga component class ne inherit shi we no aga munga so call issue. The aga mane munga mouse event find call issue. Like munga J panel lazi frame rat ni show J button na shi too. Kamunga mouse event handle ko dual listener di mouse motion listener de or mouse listener de. Munga tool ko be mouse motion listener ko. Mouse motion listener ki musari دو بټن دي نو چې کله بیا موس په یو شی باندې موږ داسې موو کوو نو دی به موږ ته څه ښیي ایکس اینډ وای کوارډینیټس به ښیي ایکس او وای کوارډینیټس به موږ ته ښیي صحیح شو هغه زه تاسو ښیم یو ډریګ دی ډریګ دی ته وایي ښه او دې ته موو وایي او دې ته ډریګ وایي ځه هغه جینۍ نن مې کړه Mora tiene galla, me toca como que le da. Pues la sí. Mouse पे तेरी बोली. चामूर जा कोई दुश्मन है जिन्हें भी आवाज़ी. मुँह में से फार्मेलिटी मड़ा पूरा बोला आगा बढ़ के फला मुझको तो के रबी से बस. अच्छा इस दावे के पूरी तरह से है. हाँ? تاسو ډېر بارا دا کومه ډېر خبره ده نه پټېږي ما زه دغه والا کار شوی به کومه ډرامه ده چې سات کته دا 2 टके की औरत 2 टके की औरत वाला कोमه ड्रामा है मेरे पास हो तो ना सर हुमायूं सईद वाला Tena gore. Yo, زه دې دومره ښه ګڼم او دا څوک ډېر ښه وي که نه دا دومره غټ حرام وي دا مولا ورکه چې ورشي خو زه دې دومره ښه ګڼم چې دا ټیسټ وکړه ډیټا سټرکچر کې ټیسټونه روان دي 2 ټیسټ په کلاس کې دا د فلم په ډاونلوډینګ نه غواړم ټیسټ لګي ته فلم کم ټایم ګورې فلم کې کم ځای کې هایلایټ دي دا فلم ما ته مخې دا هایلایټ زم ګورم چې څه د مور پلار یوز وي کشرې ټول کې مشارې یونیورسيټي کې ابل نورې دی یونیورسيټي تا نه کشر دی هغه کال کشر دی نو کمپیوټر ساينس کې نو خپل هلته او دلته رو دلته نه دې دې غلطي کړې ده او خدا دا जी सर زه مې سړي چې د مایګریشن نه کوي چلو کا مړ بیا وتانګي بیا आपका दादा दे नहीं होता तो क्या दे د مړمږه له ګور نه کوو دي دا یو میډم راواله هغه وایي چې دې سي نور سم نشته دا کله ما میډم وې چې دې زه په ماره غلې شوی نه ده راځه راځي کنه اجازه سلی کوم باندې خورا صحیح کنه ये फैसला बस ده مكمل شو ها
فنکشن مکالم او چې کله به دې زه داسې موس خوځوم نو دې ځای کې به ایکس او وای راځي ښه نو سی به کوو هغه ټولو کړومبی موس موشن لیست نه موږ دا کوو که نه نو زه ورته یم چې امپلیمنټس ماوس موشن لیست دا دوه میتھډ دي ها ټول ګرومبه صرف ماوس مووډ کوډ کوم زه ورته یم د ای د پته وی د ایکس او دغه زه به انټیجر ایکس والا مطلب ای ډاټ ګیټ ایکس صحیح شو دی به ایکس بدل کوي صحیح شو او انټ واي ایکوال ټو ای ډاټ ګیټ واي نو دا به هایټ تر کوي هایټ باندې کوم دی ورټیکلی واي او ایکس کوم دی هوریزونټل چې کوم کوارډینیټس یې بدل کوي صحیح شو نو زه به ال بی ال ډاټ سیټ ټیکسټ او دې ته به زه ولیکم چې ماوس موشن او دلته پلس ایکس خدای څه سره راغله دعا وکړه ها Z dot set 8 mouse motion listener مونږ خو پاګه دغه باندې کو ټریپینګ خو پاګه کو کنه کنټینر باندې کنه 8 mouse motion listener وګوره 400 by 400 ته کنه دا وسی وی دا وسی 0 by 0 کنه دا وګوره دا پوینټ او بیا کزه فور ایگزامپل لګ د خط دا راځم نو کوم یو زیاتی وای زیاتی وای ها او کبه دا زم بیا به ایکس زیاتی کلیر دی نو ماوس ډریګ کوم بیا به سم نکی ماوس نو ما دا چې دا خو ان سپورټډ اپریشن دی نو ماوس ډریګ لپاره څه دا بدلې اوس را صحیح کنه دا کوم دی کې پکاره دا هغه گیم Dia barangnya lagi kita shoot Like so wala lagi barangnya kita shoot या बरने की Like so coordination komma कम बरने की जैसे لا دې کوم فنکشن دی پبلک وای ندی کې مې لیکل نو څه دا ډریک کوي نو ډریک د مونږ په مونږ دي پینک مینک پونه نه والے دم جوړای شي کې کړه دیکھو لا ان نه کنه ان دې نو دا خو وګورئ ماوس اجه کله څنګه دغه بٹن پریس کوم شوی بودا نو ته وګورئ څه شو ډریګ پریم په موشن ډریګ اوس په ډریګ باندې زه هغه مې کوی گئی کنه ډریګ وګور ما بٹن دا کړو چې څنګه بٹن اپریدم عبد الله او اوس موو کوم ماوس موشن کلیر دی دا کوم دی گیمینګ په اړه دا باندې کې بکارا جی ډیر په انډراید سکرین دی کنه موږ دې خوا کلیک کوو نو موږ د خپل سکرین ډیوایډ بای 2 کو کنه موږ کو باندې کلیک شي نو پریویز او کو باندې سایت باندې زیات کلیک شي نو چته دا ډیر زیات غته خیال کتلی وی کنه هغه دې له چې ته دا سې کینو هغه دی خو مومنت کی حالانکه ته स्टोरी की دا شی ولکه دا انډراید کې باندې کنسپټ نه لري انډراید کې دې کې بیا خپل جګم دې سکرین ډرایورز دي صحیح شو چا په نس مړه دې کور دې برانشه وې دې ته لیک چې نیو خې لګي دا
دا چا په قسم په خدای چې دا څه پخ کړي ده او ویلې کې وای آشا کچه دې کچل چای به دا څه ده والله قسم په خدای دی له چای به خلو چل نه دی له په خبر کې سالن ما په خو چای ما په خو دی له چل بنا ما په خو اوزو کمزور شي په خوم نه دی پکې مزه حمزه راشي مزالک شانته کار ودا سلاید به ختم شي استا سونه نه کار ختم شي mouse listener for processing interesting mouse events say the per mouse listener istemali mouse event generate ki when mouse is pressed check press ya release shi matlab press da se te pe button mane click okay da press sho release a show for example ta press ko or bya ta pre ho ite release we check la ta us mouse click or release ko matlab yo da de cheta us da mouse press ko دا ماوس پریس شو او دې مده تر راتلی تا دل تخپل ماوس دل ریلیز کو نو دا غره او کلیک بس ته وی چې تا پریس او ریلیز او کو خو کرسر تا موو نو کو تا دا وګ کرسر موو شو نو شو باندې دا کلیک وای انټر چې تا ماوس یو سپیسیفاید ریجن کې دا سه انټر کو اوس تا ماوس خپل دی ریجن ته انټر کو ایگزیکټ چې تا ماوس د خپل ریجن نه دی خورا بهر کلیر دی نو دیتا ته وی چې دا بس خیر دی نوټ څه ضرورت نشته موضوع ټریګ او دا والا کوډ want to handle window event یو window event وي کومه هغه هندل کول غواړو no why when window is closed چې کله window close شي control should return back to a command prompt نو دموږ command چې کوم چې کله window موږ open کوم control هغه command prompt ته دوباره مل شي but we have already this functionality موږ frame.c default close operation باندې موږ کړو چې کله کلیک شي خو نه هغه خو چې تا کله کلیک کو نو هغه بند شو کنه اوس ویم زنه سه نه زم چې کله کلیک ویو شي نو یو میسج هم راشي ګډ بای زه په میسج راشي نو هغه لپاره موږ څه کار کوو نو to handle window event we need to implement window listener interface window listener interface کوم دي 7 methods دي خو موږ صرف window closing سره کار دي خو موږ ټول میتھډ لمغه definitions ورکو کلیئر دی نو هغه پته کوي کنه نو انټرفیس خو تاسو ډبل کولای شئ کنه انټرفیس خو تاسو ډبل امپلیمنټس کولای شئ کنه سبا د وسولي کوي کاما window اوس دې کې و میتھډ دی علم زده ورکو صحیح شو ها او زه خپل فریم دې سره دا کوم کنه رجستر کوم کنه کوم یو څه ما کار دی وینډو کلوزینګ چې وینډو کله کلوز کی یو وینډو کلوز دی چې کله وینډو کلوز شي او وینډو کلوزینګ چې کله وینډو کلوزینګ کی وینځو تم جی آپشن پین ډاٹ شو ډاٹ dialog null how the them to window yeah them good bye so sir we come frame sir come the frame sir system area ke window wala gadi to them add window listener or come object ko pass come this us gore what I say this Ciao bahasa kembali. Ciao tapi cina mere ya. Ciao ti cina aja. Piane win the item ciao ciao zanta macho.
problem say interest in window closing method. This is window closing method ke interested hum. My here is a window closing method sar kar saatam. So the listener yo ډیر غټ کار په بوج په مارا. بوج دا راو چې دې ته وګوري عبد الله. او شپږ میتھډ ما اسه وسه. نو دا خو څه خطرې کنه شو کنه. Clear دی. نو دا interest in window closing method only, but we have to provide definition of all methods. Why? Because a class implementing interface has to provide definition of all method present in that interface. Clear the solution use of adapter classes. Mungo su isko adapter class. Mungo taro se par kam class na vi le shante. Hare par classes am value. Mungo ve java ke har yo shay object the for except few primitive data types sikum ne musar object ne ya few primitive data types musar integer or float. Wale da jikum de objects ne di because of efficiency. Mungo di ki efficiency rawaso da para jikum da. Clear de ha. No java ke no yo abstract classes mungo abstract classes ati h abstract class interface abstract methods da kam chakaya بس یاد او سلور واړو کې واچو حسن دلمت ها abstract class تو به abstract methods بھی اور ایک یو abstract method یا بالکل کې دیم نشو خو abstract keyword سره abstract interface مو سره پر abstract class څومره کلاسونه دي کې ټول کې او ټول بسی اب ټول abstract وي صحیح شو څومره methods یو abstract وي اوس ته adapter class کوم سیناریو کې راو چې مسله دا و چې interface کې ټول methods کوم دي هم سره سړي امون سره دی انټرفیس کې دنه چې څومره میتھډ دی په ټول دې امپلیمنٹ کوم چې زما کلاس وی شیر د دې میتھډ نه ځان امپلیمنٹ کوم نو هغه په ټول میتھډ له چې کوم د فنکشن دغه ورکه امپلیمنټیشن ورکړي اوس مسله دا ده چې امپلیمنټیشن کې ټول کې غټه مسله ده د کفر د ما یو صرف یو میتھډ سره یو شپږ و مې د ګلس میتھډ وی نه هغه وظیفه دا کوم نه دی چې اډاپټر کلاس یوز کوو چې اډاپټر کلاس سره هغه لیسنر انټرفیس هغه لیسنر انټرفیس چې هغه یو نه زیات ایون هینډلینګ میتھډز ځان سره ساتي نو جاوا ډیولپمنٹ کټ چې کوم دی تاسو کوم ډاونلوډ کړئ جاوا ډیولپمنٹ کټ 8 چې کوم دی دا غي په تحت باندې هغه ټول لپاره موږ اډاپټر کلاسز جوړ کړی صحیح شو ها نو وینډو لیسنر لپاره وینډو اډاپټر دی ماوس موشن لیسنر لپاره ماوس موشن اډاپټر دی and many more ځان له ګلاس راواله ځان لمراواله شویب لمراواله ګلاس ما طریقې راواله چې دغه کې خوري یو کس کی اوس یا تا چې دا ولې چټونه کې واړه یو په ګلاس پروت دی ګلاس روډ इंडिया टीम चला ना कटिंग के अदरक मारते और रोड kan दो रोड तो यो दे दर कटिंग ما वजम की तेज करी ما da muri chole mo to ما da abar ना वन वाली user magnet ka alina user mo sim alina سو سویل نشم خو دا اپ خو سمینا سے ورشي نو ودی راش خاجي نو وینډو لیسنر پر وینډو اډاپټر دی ماوس موشن لیسنر پر ماوس موشن اډاپټر دی نو چې کم یو کې یو نه صفه فنکشن دی که یو فنکشن وی نو بیا ای د پاره وای نشول بیا خو یو فنکشن دی او ته چې کوم دی امپلیمنٹ کوم دا یو فنکشن د پاره امپلیمنٹ کینو هغه له تاسو د ورکې ضرورت نشته چې کله یو نه سو اډاپټر کلاس سره اډاپټر یو درمیانه کلاس دی اصل کې اډاپټر هغه چې کوم لیسنر دی د ټول میتھډ چې کوم دی اسی هغه له پهلنا امپټي باډي سره ډیفینیشن امپلیمنټیشن ورکړی دی امپټي باډي سره امپلیمنټیشن ورکړی دی خو نون ابستریکټ کلاسز دي اوس ته خپل کلاس دی نه انهریټ کینې چې کوم فنکشن ستا بکار یې هغه ورایټ کړي صرف هغه ورایټ کړي نو څه څه نشه سه نو اډاپټر په کوم دی درمیاني کلاس ته د لستا لیسنر انټرفیس د لستا کلاس ته تا به چې کله ډایرکټ لیسنر او کول لیسنر ټول میتھډ ورکا او ایله امپلیمنټیشن ورکا
اوس اډاپټر څه کار کو دا ټول میتھډ هغه خپل ځان د لیسنر انټرفیس نه امپلیمنٹ کو او د ټول میتھډ چې کوم باډي نه دی هغه امپټي باډي سره مته خالی باډي نه سره یې امپلیمنټیشن ورکو دین چې کوم تا خپل کلاس دی نه سکو امپلیمنٹ کو ایکسټینډز کو چې ایکسټینډز کو نو اوس هغه میتھډ هغه سپین نه دغه شی اوس هغه ابستریکټ میتھډز نه دي کنه نو هغه به تو رائټ کی چې کوم څه مقصد دی او ان every class provide definition of all the method of their corresponding listener interface. It means the window adapter class implement window listener interface. صحیح شو نو پبلک انټرفیس موشن لیسنر دی ماوس ډریګ دی ماوس موو دی صحیح شو نو دین چې کوم دی ماوس موشن اډاپټر امپلیمنٹ شوی دی چې ماوس ډریګ وګورئ امپټي باډیز دی کنه و دې سره ګوره باډي نشته دې سره باډي سره چې کوم کړی کلیر دی previously handler class need to implement interface no bia چې کوم دی اوس په چې کوم کلاس چې کوم دی سو کی motion listener interface design inherit کړو نو ټول دا کړو اوس په چې کوم دی therefore it has to provide definition of all the methods inside that interface چې دی interface سو method یې ټول دا کولې خو اوس دا نشته now our handler class will inherit from adapter class نو موږ چې کوم دی motion adapter نو خپل class inherit to due to inheritance all the method of the adapter class will be available inside our handler class and inheritance the وجه د موږ دا method which کوم دی کې available شي since adapter class has already provide definition of implemented bodies are tool definition provide کړی دی we do not have to provide implementation of all the methods again موږ زباره نه ورکو بس اوس خپل فقې method به کوم دی we only need override our method of interest اوس ګوري action listener چونکه یو method action performed نه کې نشته اوس تاسو adjustment listener هم پته لګي چې دا سره دا یو method والا تاسو مایي چې صرف کوم انټرفیس کې صرف یو method وي هغه ته functional interface ویل کی پرون ما خبره کړې و نو دا functional interface دا functional له دا functional له دا functional مته چې یو method دی او باقی ټول کې څه کې دوه دي اوس دې کې mouse motion کې چې کوم دي دوه دي نو یې لپاره هم دی mouse adapter کې چې کوم دی پنځو نه یې لپاره هم دی window listener کې چې کوم دی سو او نه یې لپاره هم دی صحیح شو اوس موږ څه کوو window adapter نه ځان inherit کو clear دی کا او صرف دا نو اوس بس ته کوم بدل دراشم instead of that چې دا دومره میتھډ دا کوم دی په خو ایر راکې مالا دل دراغه ټول مې لري کې دلته به ایر راشي کنه ته وایي چې دا خو دې نه شوی خو یاد چې موږ یو انټرفیس نه امپلیمنٹ کول شو سره ځان ایکسټینډز کولم شو نو ایکسټینډز مې کو ځان window adapter شوی به یو کوېسچن بلم دی ایو ذهن کې یاد وساتئ وګوره شوی به که فور ایگزامپل یو دو لیسنرونه ته ځان انهیریټ کې نو د کوم یو به اډاپټر استعمالوي او کوم یو به اډاپټر نه استعمالوي اوس دغه دلته ماوس موشن اډاپټر نشي استعمالولی ولې چې خو کلاس دی او دام کلاس دی دا ملټیپل انهیریټنس کې راځي اوس ته وایي چې یاره ماوس موشن کې خو زما صرف ماوس موو سره کار دی ماوس ډریګ سره زموږ کار نشته نو بیا کوم مسله لکه چې ته انهیریټ کولای نشي ولی الریډي تا یو کلاس انهیریټ کړی ملټیپل انهیریټ از ناٹ الاؤډ نو ته ویسه کار کې یو به امپلیمنٹ کې یو به ایکسټینډز کې نو دې دوړو کې کوم یو مال ایکسټینډز کول پکا دی او کوم یو امپلیمنٹ کول پکا دی مال دې ایکسټینډز کول پکا دی ولی چې دې کې وو میتھډ دي نو کله ما یو کې کار وي نشپک به اضافي راځي او که وردا بل دې کې زما یو سرکار دی خدا خود ودی یو د سر راشي ګان کلیر دی کنه نو ورال و صرف یو میتھډ دا کوم بدل دراشم زه بدل دا میتھډ کوم یو وینډو کلوزینګ زه بدل دراشم اووررایټ ان نوټیشنز ټو ډو به واچو نوټیشنز هم به ورته جواب کې wide so window closing or the window event that's a window event clear there yaar sahi shu और दराशे ये ऑप्शन pen dot show message dialog दराशे good part सही शो हाजी
اوس بل خبر دا دې دا وشو. اوس زه تاسو ته وینډو اډاپټر کلاس هم چې رښتیا دا خبرې دي دا وینډو اډاپټر اوس ته وګورئ وینډو لیسنر دی چې کوم دی امپلیمنٹ شوی دی او د ټول میثډ وینډو اوپن لم د ام پی ټي باډي وینډو کلوزینګ لم window close, window iconified, window de-iconified, window activated, window reactivated, window state change. یہ ټول او دا نور میتھډ هم دی بکی window دا نور میتھډ دی دا سي د window state listener window focus listener دا نور listener دی ښا listener بکی دی اوسې کال کوي کوم کې ډېر فنکشن دي نه کې او صرف چې یو پکای نو ایکسټند کوو एडाप्टर क्लास ना एडाप्टर क्लास ورته نور کدا سنه ایکسټنټ کې صحیح شو سبب ان شاء الله انر کلاسز صحیح دی جو موږ سنگل انهرټنس موږ ملټیپل انهرټنس څنګه اچیو صحیح دی